چې چواري نشته چانکونه واخلئ چانکونه واخلئ چانکونه واخلئ چانکونه واخلئ ماما دا څه ګډې وړې وې ولې بچې ما څه ویلي زه خو خپل چانکونه خرڅوم دا چانکونه به خلک داسې خرڅوي زه مېلمنو سره دننه ناست یم ما ته زنانه خواته ناست وي ته یې ټول کلي ته کنځل کوې ما د خپل غوږونو علاج دې وکړه زه کنځل نه کوم زه خو چانکونه خرڅوم مړی سره باندې خپل لاس نه خرابوم اوس به ګورو اوس دې خان سره مخامخ کوم چې ټول کلي ته کنځل کوي او مخکې یاره شیخه وایم قربان دې د خولې نه شم خدای چې دا خبره در عیار کړه خو زما نه هیر وه ته اوس غلامي ته وګوره هغه د برکلي هغه وایم د محمدالله نه یې بزه پټه کړې ده په شرمونو یې وشرمولو اوس چل وکړه که نه چې دا غلامۍ خو نه ما ته دې وجودې ته راوله وایم چې دا سر مې چې شین خرولې هنې که نه دا روپېږي په کیسه نه څه بس ځه اوس دا غلامۍ ما راوله زر ځه زر ځه یاره ته ته وګوره یاده که شرمونو وشرموي خان سړی مې راوستو دا د څه شال راوسته یاده که خانو ټول ماشومان یې پرانت کړي ماشومان هم دغه چغې وایي یاده که ته را کنځلې ولې که به ما کنځل کړي زه خو خپل چانکونه خرڅوم خبره سمجھ کوي په کښتونو راته کوي ژبه مې نښلي ژبه دې نښلي یالکه همدا راته ووایه ته یې دا ناره زما په مخ کې ووهه څه ویې ته خاجي ووایم چانکونه واخلئ مولانا دې خلک دا خو ته رښتیا کنځلې کې دا ته څه وې او څه نه وې بایمان که ما خو چاته هم کنځل کړي زه خو خپل چانکونه خرڅوم چانکونه خو دا دې څه وې او څه نه وې ته به ته چلو کې که نه دا چانکون دا کاروبار به ختم کړي او په دې کلي کې به یې نه خرڅې دا خو ته زموږ میندې خویندې کنځې دا الله ویلي څه وې او څه نه وې وایم پیمان تاسو ټول لیوني شوي یې خو څه خیر زه به دا کاروبار بدل کړم دا کاروبار دې وکړي یا به دا کلی بدلې او که د دې چانکونو سره مې په دې کلي کې ولیدې هم خنې خنې کوم دې به من دې څیرومه ماما بیا راغلی بله پیرې وې چې چانکونه واخلئ او دې پیره وایي چې خانکونه واخلئ خو خان ګیر کړي که نه یخ پرې کېږي خانکونه واخلئ خانه مې هغه والې ده که نه ایله د سړي زوی شو خانکونه واخلئ خانکونه واخلئ هلکه مولات دې خرڅ دا څه ویل غلی شه څه مې وویل دي خانه زه خو خپل خانکونه خرڅوم دا نه وي چې کاروبار بدل کړو کاروبار مې بدل کړ مولات دې خر که کاروبار مې ته ویلی و ته خو پکې زه دې رادغه کړم اوس ته دا یو چغه وایي د خان نه یې والی نو من څه له غر کې مولات دې غر که ژبه مې نښلي خان ژبه مې نښلي یو ته ښه کار وکړي که نه چې ته راجبه بار روباسئ او دا دې پرې کړئ که ویل شي